السلام علیکم دوستان و یو بل عادل جاتا افسوسناک عادل جاتا دردناک واقعہ را مخی تشوا پا سوابای که دواده شازلمه دواده پورس باندی دیر زیاد پا بیدرده سراح کتر شو دوستان و پا جنج باندی روان و خوچی کلا پا پارنگ باندی خیجی نو پا پارنگ باندی پا حقا باندی پایرنگ کی گی پا حقا پایرنگ باندی حقا دا پارنگ نا اولتارا غزی گی او دیر زیاد پا بیدرده سراح کتر کی گی پارنگ وقت کی زین خلقا پایرنگ کوی خو دوستان و دا کم و کسانو چه پایرنگ کری رئی در بی دشمنان در بی سی دشمنی با پا حقا دشمنی که دا خستا دواده شازلمه دواده پورس باندې سر خورو او د واده پالمان باندې قتل شو څنګه قتل شو په کومه طریقه باندې قتل شو دا واقعیه وسله څنګه رامخې ته شوه مور پلار په سلو سترګو باندې جاري د خپل بچي باره کې سوایي ټول معلومات د تاسو دلته په دې ویډیو کې درکوم زمونږ دا ویډیو خامخا وګورئ چې پوره معلوماتو نه ځان خبر کړئ دغه نورو خسته معلوماتي ویډیوګانو لپاره زمونږ شاین ټیک چینل سبسکرایب کړئ یعنی شامل خامخا وخت زمونږ قریه باندې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاويږي دوستانو مینوالو ډیر زیات ظلم شوی دی تر سوچناک عادل زیات دردناک واقعیه په ثوابای کې رامخې ته شوی دا چې د واده شازلمې په جنج باندې چې په پالنګ باندې خیجی په هغه پالنګ ټیک شکر او خیجی واپس را کته کیو بیا او خیجی نو هغه لاش واپس را کوشي دوستانو هغه پالنګ زیتا بی په موټر کې لاړ نو موټر نه کوشو هغه الګ خپل خلص ملو شو خو هغه تا کول تا ولدن نشو خو دوستانو چې کړه بیرو ودل او خپل رسم پوره کاو په پالنګ باندې د پښتنو ډیر زیات رسمونه وي او پښتنو کې دا خامخا لسم کیږي چې په پالنګ باندې شازل می خیجی خو بی ته پته نه وای د دوی نه هغه دشمنان ال شی په هغه وخت کې بی په خوشاله کیو هغه خوشالي ولا هغه دشمنان او هغه ظالمانو په غم باندې بدل کړه دوستانو نو موږ په لاره ډیر زیات خوشاله وو چې زمونږ د بچي واده دی زمونږ د بچي په سل باندې موږ خپل سیره وینو خو دوستانو چې کای د بچي په سل باندې سیره خوريږي نو هغه سیره د وینو دکیږي هغه سیره د وینو داسې دکیږي چې هغه بچي ډیر زیات په بدل دی سره قتل کیږي دوستانو موږ ټول تاسو ته بار بار وایو چې تاسو دښمنان نه کوي تاسو د خپل بچو خیال ساتئ د خپل نورو نسلونو خیال ساتئ یو تیز خبره ته څوک کی څوک ته کنځل وکي هغه کنځل یو څه هغه تیز خبره یو څه خو ستاسو نسل به بچي ستاسو نسل به په خوشاله زندگی تیروي دغه رنګ نورو خسته معلوماتي ویډیو ګانې لپاره زموږ شاهین کلک چینل سبسکرایب کړئ ترې نشم خامخا وخت زموږ خالي وني معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاوي کی وسلام.